فیض الفقار صاحب دامت برکات و ملعالیہ پخپل کتاب کی لکھی دی کہ یو سڑی چرے دا خصی زنیتو کی گنا نو کچرے دے دا غید پارا سبب اختیار کی نو اللہ بیا غید آغا ورو رسی خود خصی سبب چی اختیار کنو آغا انجام ہم دا غی خی چی خص صحبتی اختیار کنو دا غی انجام ہم بیا خی جی آغا فرمائی چی دا دے مکی مکرمی پا خوشا علاقو کے نزدی نزدی علاقو کے یو میگیو آغا خو التا پاتے کے دا پا آغا مکہ مکرمہ کے خوشا علاقو کے پاتے کے دا او پتا ہوا تا چی دا بیت اللہ شریف چی کم دے دا اللہ دا کور دا دل تا پا مکہ مکرمہ کے دے دیر زیات ارزو او وی چی زدہ اللہ دا کور وی نما آغا میگی بار وقت دا سوچ کو دا تمنا و پس لکی چی دا بز سنگ وی نم دکا سوچ کے وی ارز دا کنتری نی کنتری دا راغ لے او پا حق پٹی کی یا پس کی ناستے پا کمی کچی دا میگیو او دانی زان لکتی او دانی خوڑی دا دا پس لکی را لے چیر زو پا خپلا نشم تلی زبا سم رسا پرو کم اس میگی جستا سو دا مدرسر دا دی دا حاغ سر نا حاغ سر پوری زینو پا دی گی مکم از کم دور وزی دری وزی لگی او تاسو چی پا تیس سیکنڈ کی رامنڈا کی رو آغا سر نا آغا سر تو رسے گنا دا میگی دا پارا خو لگا پاسی هم او بل دا خدا دیزا اوار زیده میگی چی بیا دا خاقا خوشا دا مکی مکرمی دا علاقی نا بیت اللہ تزینو پلا رکی و پی یا چخپی خی یا با گاڑی رازی یا با مارغان رازی هر سو پلا رکی رازی او بب هم رازی نو اغا بیا تلی شی اغا بیا نشید لے گنا نو اغا بیا جدا سی خوزا نشم تلی خو اغا خپل کوشش باو کما نو اغا کما کانتر چی وانو دا اغی اغا خپا چی و اغی پس اون خدا کله چې پاره پسې اون خاتون اکاونټر جزان مور کلا ډایرک چې لاړن وغا په بیت الله شریف کې کوزه شو په بیت الله شریف باندې کې ناستا او الته کې چې څنګه لاړه او مکه مکرمه ته او ورنځ دی شو بیت الله شریف ته لاړه نو د هغه وخت نه د چې او قتل نو هغه ځکه د زیارت او د الله د کور دی میږي نو ځانی داسې یو کمتر سره کې چې هغه د پته او جدار مکی مکرمه کوم تر ده او دا به خامخا چې دینو د بیت الله خو لذي نو د هغه نیک دغه د وجنا هغه ته الله خپل کور مخو